د سوات سیمه جنگیالو مشر مولانا فضل الله چې د طاقت په زور په سیمه کې اسلامي نظام را وستلو په حق کې ده. نه میاشتې بعد د میډیا نمائندګانو سره خبرو کولو ته تیار شو. د تحریک طالبان سوات څنګه وین حاجی مسلم خان د سوات صحافیانو ته د مولانا فضل الله سره خبري کانفرنس لپاره د اتوار په ورځ سهر 10 بجې تحصیلي کابل دیولای کې بلنه ورکړه. حکومت پاکستان، افغانستان او امریکې ته مطلوب مولانا فضل الله سره د خبرو اترو لپاره تیار صحافیان په مقرر وخت دیولای ته ورسیدل. دلته نه صحافیان ته وویل شول چې یو بل نامعلومه ځای ته به ورځو. صحافیان څه پیدل څه په ګاډو کې د دیولای کلي نه نورخاته طرف ته تاران نومي کلي ته په 2 ګنټو کې ورسیدل. په یو مقامي سکول کې د خبري کانفرنس تیاریانې شوې وې. مولانا فضل الله د خپل خاص حفاظتي دستې سره د مخې نه د فوټو نه ښودلو په شرط مخامخ شو. مولانا فضل الله صحافیانو ته هرکلی وی او خپل موقف یې وړاندې کړو. اول خو زه ستاسو دغه تکلیف در کول د دې معذرت خوایم. ما په خپله باندې سهار لمونځ کړی دی او زر روان شوی یم، لږ آرام مې کړی په منځ کې. کوشش مې ملګرو ته مې دا وي چې یاره میلمانه دي چې قدم پیاده کې نه دي، دې ځای ته راورسوو چې ګاډی هلته رسېدی شي. موقف زموږ دا دی چې د الله په ځمکه باندې د الله نظام قایمول بالقوه، بالفعل مونږ نشو قایمولی خو بالقوه الله زموږ نه غواړي چې اتفاق د کفر د نظام نه بایکاټ او دریم نمبر جهاد فی سبیل الله، دا درې شرطونه په عمل کې راولو. شرط راځي که نه راځي؟ د ګڼ شمېر صحافیانو په منځ کې مولانا فضل الله کله اردو کله پښتو ژبه کې خبرې کولې، ولې زړه غوښتو چې پښتو ژبه کې خپل موقف بیان کړي. نه چې موږ یو پښتانه او وایو اردو، نه دا ماته څه داسې لکه سړی چې اوفته پښتو واوښتې خو زه په خپله باندې او داسې بو. په سیمه کې د خراب امنیت پړه مولانا فضل الله د پاک آرمی په سر واچوله او د آرمی متعلق وویل. یہ تو ملک اور دین کی دفاع کے بجائے یہ اپنے عوام پر اٹیک کر رہی ہے نا. یہ تو فاک امریکن فوج بن گیا، یہ پاک فوج ابھی نہیں ہے نا، یہ تو فاک امریکن فوج ہے. اس کے تمام اخراجات جو ہے نا MBC والا دستخط کرتے ہیں اور وزیر خارجہ آرڈر دیتے اور پھر ادھر یہ جو ہے نا یہ کردار اس کا ان کا یہ ہے. یہ جو لوگوں کی نظر میں یہ مجاہد فوج تھی، یہ پاک فوج تھی، اب عوام کی اتنی نفرت ہے کہ اس کو دیکھنا بھی نہیں چاہتا. مولانا فضل الله د جنکو سکولونو د تباہ کولو په لړ کې وضاحتي بیان کې ویل. کله چې حکومت زموږ آبادی ورانوي نو بیا داسې کسان شته چې زموږ ملګري به وي خو زموږ لاس بیا نه رسي. هغه موږ ته دا وایي چې تاسو بیا خرڅېږئ، یعنی نه زموږ کور وران کړه. دا کور کوم ځای دی؟ اگر چې دا د قوم دپاره جوړ شوی دی، دا سکول دی د قوم دپاره جوړ شوی دی. څه داسې ځکه سکول ورانول څه ګران کار نه دی. سیزل څه خبره ده که په کلي کې چې ته خان ملک مشوره وکړي چې دا سکول اوسېږي چې په دې باندې سور وړي، یعنی دا کله الزام په دې باندې عاید شي. او زما زمونږ په دغه ترتیب باندې چې کله حکومت موږ اٹیک کوي نو بیا چې زمونږ اوس په څه شي برکېږي د حکومت، موږ به کوشش کوو چې موږ هغه شی د هغه ته نقصان ورسوو. څه ورسوو؟ حکومت ته نقصان، څنګه چې موږ ته نقصان رسوي. موږ دې ولي نه موږ یې ولو. د سوات امن لوزنامې په باره کې مولانا فضل الله سداسي رنګ وویل. حکومت خود مختار نه نه، یہ حکومت آزاد نہیں ہے نا، اس لیے یہ اپنی پالیسیوں پر عمل نہیں کر سکتا. وہ تو جو ادھر واشنگٹن سے آتے ہیں ادھر وہ یعنی ادھر عملی ہو جاتا ہے نا اور اس پر عمل درآمد ہوتا ہے. ہمارے اور امریکہ کی جوڑ نہیں آتا. جس وقت تک یہ حکومت امریکہ کی پالیسیوں پر اور ان کے ایجنڈے پر کاربن ہے تو اسی وقت تک یہ معاہدے جو ہے نا یہ فائدہ نہیں ہوں گے. یہ اسی وقت فائدہ ہوں گے جب یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائے. امریکن پالیسی ترک کریں، وہ پالیسی ترک کر دے اور اپنی پالیسی وضع کر دے اور اس پر نظر ثانی کر دے. بدی مقدم مولانا فضل الله مرسته ویان حاجی مسلم خان هم کوله. وخت په وخت د مولانا فضل الله حفاظتي دستې د صحافیانو کیمرې چې کولې چې چرې د مولانا فضل الله تصویر پکې را نشي. دغه سوال چې را خلک دا وایي چې دا طالبان او دا د افغانستان سره ټیچ نه، مونږ د افغانستان سره ټیچ نه یو، مونږ د الله دین سره ټیچ. او د الله دین چې څوک په کوم ځای کې وړي
او کوم ځای کې دا غي مطالبه کوي موږ سره ملګری یو اګه پنجاب دی کا افغانستان دی او کا هندستان دی او کا پر انګلند هر ځای دی دا سره موږ په جهاد کې بیات کړي یعنی ځکه شریعت دیواز د مولا عمر نو د امیر المؤمنین نو او شریعت د ټولو په شریک دی الته دغه باغ سمسورو اغه کافرو ختمو دا سمسور باغ د دفاع د فراغې میوي نه وي قصاص حدود جاریو نو په دغه ترتیب باندې او موږ دغه سره موږ د الله د دین سره مولانا فضل الله صحابیانو ته په دې موقع د ماسپخین روټۍ انتظام کړه ولی په خپل روټۍ ته حساب نشو او د خپل ذاتی محافظینو سره نامعلومه ځای ته روان شو په دې موقع مولانا فضل الله خبریالو ته وویل چې جهاد د دنیا په هر ګوټ کې کا په افغانستان کې کا په فلسطین کې او کا په کشمیر کې موږ به دا غو سره هر قسمه ځانی مالی او بدنی امداد کوو کیمرامین سلمان سره نیاز احمد خان خیبر نیوز کابل سوات